نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاياتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله ما تعملون بصير صدق الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين فغو طالب علمانو دا زمون سرا الدرس الثالث جيم او پدی کی زمون سرا آیاتونو 70 تا 75 پدی کی دو آیاتونو جی کم دے زمون سرا ویلی شی او دا باقی درې آیاتونا داغه ترجمه او مختصر تشریحات دا نو الله رب العزت فرمای ان الذين بشکا کسان امنو چی ایمان راوړو وهاجروا او هجرت وکوا وجاهدوا او جهاد وکوا باموالهم پخپل مالونو سرا وانفسهم او پخپل نفسونو سرا بازارونو سرا فی سبیل الله دا الله پلار کی نو دلته کی زمون سرا چې کم خلکو د هجرت کوون کو دا څنګه چې دا سوال پکې هم په دې آیاتونو کې دی چې ان آیات میں الله تعالی هجرت او نصرت کے بارے میں کیا باتیں ارشاد فرمائی ہے چې کم خلکو هجرت کو او کم خلکو داوی نصرت امداد کو نداوی مبارک الله تعالی سوی دی نو دې کې زمون سره د دې خلکو چې کم دی نه چې چا ایمان راوړی دی او هجرت کړي چا ایمان نه وړي د هجرت وال نصرت کړي دي چا ایمان را وړي د خلا هجرت نه دي کړي نو دا درې سلو قسم خلق پکې زمون سره جوړيږي نو لاونه قسم خلق پکې هغه دي چې او ایمان را وړلو د ایمان سره چې کم دي نه او جهاد هم کو بیا د جهاد نه اوس چې کم دي نه او هجرت هم کو او خپل مالونو خپل جانونو سره یو قسم خلق خدا زمون سره شو دویم قسم خلق پا کسی زمون سر آغا دی چه والذین آوو و نصورو چه آغوی جی کم دے دی کم خلقو حجرت کرے دی آغی خلقو تی زیور کو کم چو تا انصار وی لیشی چه آغو ایمان عمرہ ورے دا خوچه کم مہاجرین رالن نو آغوی تی زی هم ورکو او و نصورو دا آغوی امدادی مکو نو اللہ اولائی کا بازو هم اولیاء و باز دا دوانا طبقی دیو بل ندی دا د دواړه جديده د یو بل مرګري دا په خپل منځ کې د یو بل مرګري بیا دریم قسم خلق پکې هاغه دي چې ولذین امنو چې هغه ایمان راوړو هو لم یهاجروا خو هغه هجرت ونه کو نو یو قسم دریم قسم خلق پکې دا شو چې نه هغه ایمان راوړې دي خو هجرت نه ده کړې نو د دوی مبارک خبردار چې مالکم نشته رستازو د پاره من ولایاتهم د دوی سره دوستی ولې چې یو سړی به ایمان راوړلو او هغه به هجرت نو کړي نو هغه به تر هغه پورې صحیح مسلمان نه صاحب د هجرت کول چې په هغه وخت کې پرز او پرز هغه څنګه چې بیا جهاد مست چې کم دی نه فرض شو چې جهاد کم نو راغلی نو هجرت کول چې کم دی نه سو یعنی فرض لازمان به سړی چې کم دی نه هجرت کولو خدغه خلقو ته سوجوحات او بنا باندې د مکې نه مدینه ته هجرت نه نه کړي نو الله تعالی درته می ولایاتهم استازو سره رفاقت سب دوستی نشته من شه ان پس اسس کی دوستی به حال راضی حتا یهاجروا تر سو پر جدو هجرت نه کړي و ان استنصروکم او کو بده کی مطلب دار د دین په معاملاتو کې استاسو مدد کو فی دینی نو علیکم النصر استاسو هم دا غو امداد کوي هو کوس مطلب دار داخل استاسو سره په دینی معاملاتو کې استاسو سره چې کوم دې مدد کوي استاسو سره ودرې دلو نو پتا سو باندې کو دوی ته سم مسله شولا یا څه تکلیف شولو نو تاسو هم امداد کوي هو الا علاقه بینکم وبینهم میثاق سوا دا قوم نه چې استاسو دا غو په منځ کې معاهده ده او دا د معاهده په باره کې د مطلب ستاسو دا غبل قوم په منځ کې معاهده ده د دا سره جګړه واچول او دا سره مسله رااله نو ته دا وي سر بیا نه ودرېږي ولی چې ستاسو دا په منځ کې کم دی معاهده ده او د معاهده
لحاظ به کوم دین ساتلی کیږي. نو دلته کې الله رب العزت د قسم خلق شو، یو قسم هغه شو چې هغوی ایمان راوړو، هجرت یې هم وکړو، جهاد یې هم وکړو. دویم قسم هغه و چې هغوی ایمان راوړلو، خو هغه مهاجرین چې کوم راغلي وو مدینې ته، هغوی ته یې ځای ورکړو، د هغوی امداد یې وکړو چې هغې ته انصار ویلی شي. دریم قسم خلق هغه شو چې هغوی ایمان راوړو خو هجرت یې نه دی کړی. نو دا هغه یو دغه قسم خلق دي. او بل هغه قسم خلق والذین عاکسان کفرو چې کافران دي، بعضهم دوی دوستان دي، بعضهم د بعضو اولیاء او دوستان دي، بعض د بعضو. الا مگر تفعلوه که تاسو دا کارونو کو تکون نشی با فتنتون، فتنه یعنی کفر او شرک په ښکاره چې فی الارض پزمک کې، و فساد کبیره لوی فساد بر دوی نه خروشي. که تاسو دا خپل کار دا هجرت و نکو، جهاد و نکو، دا ایمان را نوونو، دا کفر با دا قشانتی چه کم دینی دا فتنه بخورشی، دا دی فتنه خبر خوراولو دا پارا چه کم دینی جهاد کولو او هجرت کول دا لازمی دی. والذین آکسان آمنو چه ایمان را وره دی و حاجرو هجرت کرده و جاہدو جهاد کرده پی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی، والذین آکسان آو چه زیوکو و نصرو او امدادی او اولائی که دا کسان چی همول مؤمنون حق دا رشتین مؤمنان دی، یعنی با حق سر دا مؤمنان دی. ندوی دا پارا لهم دا دوی دا پارا مغفرتون بخشش دی و رزق کریم او رزق عزتناک دی. او والذین آکسان آمنو چی ایمان راڑو من بعد رست دا غینا و حاجر و حجرتی وکو و جاہدو جہادی وکو معاکم ستاثرن فا اولائی که منکم دا ستاثرن دی. او ایمان راڑو بیائی دا غینا رست حجرتی وکو جہادی وکو نو دا خلق هم ستاثر دی. بیا پک یو قسم خلق آغا دی چیری مطلب داری ستاثرن دا انصار دی، نو انصار او نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا مہاجرین پا مسکی چی کم رولی قائم کرل دا غی مثال نشتا دی. خو الله رب العزت دغه انصار د مسلمانانو ته وی چې و اولو الارحام اگر رشتہ دار چي دي، بعضهم بعضي اولا نزدي دي به بعض بعض ته في كتاب الله، د الله په کتاب کې لکه دوی انصاری خپل رور دي، خپل خوري ده، دا د ماما زوی دي، د تر زوی دي، نو هغه کوم رشتہ چي ده نو دغه خونی رشتہ ده. نو د زینه چیرې اوس مطلب دار استا په میراث کې حقدار چې کوم دې ستا دا خور ده، ورور ده، او دغه مطلب د پلار او مور دي، او دغه خلک ستا د میراث حقدار دي. نو د دوی چې کوم دې نږدې دي د الله په کتاب کې، د دغه به ډیر خیال ساتلې کی دي. زینه چې لکه ټیک دې مهاجر ورور ته خو ډیر خیال ساتي، خو د دې په وجه باندې خپل هغه خپل ورور او خپل خور او خپل د ترزو او د ماما زوی پرې نه دي، دا غي به هم خیال ساتي. نو دته کې ځکه الله رب العزت فرمایي و اولو الارحام و غرشته دار، بعضو هم بعضی دعا اولا نزدیدی بی بعضی بعضو تا فی کتاب الله، دا اللہ پا کتاب کی. ان الله بیشک اللہ تعالی بی کل شیء علیم، پا هر شی بانی پوها دے. اللہ رب العزت تی دامن کل توفیق را کی خوگو طالب المانو دا زمان سر سور انفال چی کم دے یعنی ختم کرے شو، او پا دے کی دا کم آخرانے چی کم زمان سر سوال لے ان آیات میں اللہ تعالی نے حجرت اور نصرت کے بارے میں کیا بات ارشاد فرمائی ہے، نو پا دے ترجمہ کی او پا دے تشریح کی دے سوال دا جواب ماتا اس تسکڑا لو، یعنی دا حل کو دا پخپلو الپازو کی تاسولی کے اللہ دامن کل توفیق را کی.